بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو په دې هله چې شبه یا سپورن دی باران روز بم په خیر در باندې رسوي نو په هر صورت ډاکټر صاحبانو موږ تاسو کله چې د پښتورګو پاتالوجي شروع کوله په هغه غړي کې لامه تاسو ویل چې د پښتورګو ناروغي موږ تاسو په څلورو ګروپونو کې ویشو چې تر ټولو لومړی چې وو ډاکټر صاحبانو هغه چې ګلومیرولر ډیزیز وو ورسته یې ټیبیولر ډیزیز وو واسکولر ډیزیز او ادر ډیزیز ونه نو موږ تاسو بنن د خیره ګلومیرولر ډیزیز شروع کوو اکیوټ او کرونیک رینل فیلر موږ تاسو ویل تر اوسه پورې او موږ تاسو پولیسیستیک کډنی یا هم کډنی سیستیک ډیزیز موږ ویل دي چې مختلف ډولونه یې کانجنیټل اکثره یې نه البته ځینې اکوایرډ هم خو کانجنیټل میجرټی چې اوس کانجنیټل نو که تاسو فکر کړی وي په اکیوټ او کرونیک رینل فیلر کې هم موږ تاسو چې هغه همدا سبب هم ویل اکثره بې کومې ناروغۍ وي ګلومیرولر ناروغۍ یعنې به وي د پښتورګو په ګلومیرولس کې به واقع کېدی او ځینې بیا بیا ټیبیولر وي ځینې ټیبیولو انټرسټیشنل وي نه یعنې ټیبیولو انټرسټیشنل ناروغۍ وي ګلومیرولر ناروغیانې یعنې که خلاصه توګه سره وایي د پښتورګو پورې مربوط خصوصا د پښتورګو پارنکایما ناروغۍ اکثریت یې ناروغۍ چې وي کومې ګلومیرولر ناروغي وي ځکه موږ تاسو په یو ډاکټر صاحبانو چې ګلومیرولس اصل کې چی شته وای ډاکټر صاحبانو هغه دی کپیلری ټف چې د صحت ورغلې دی او بل اخر یعنی موږ په یو چې افرنت ارټریول او بیا کپیلری یعنی دی ډاکټر صاحبانو کوم رقم کپیلری یعنی ګلومیرولر او پایل چی وی ډاکټر صاحبانو افرنت ارټریول او په دغه ساحه کې موږ پوهیږو چې د داخل د خواته بیا ګلومیرولر کپسول دی یا بومن کپسول همداسې دی که یا دې ټول ته په مجموع کې موږ ته څه وایو ډاکټر صاحبانو ګلومیرولس یو ته ګلومیرولس وای او ډیر ته څه وایي ډیرو ته ګلومیرولای ګلومیرولای څه معنی ډیر او ګلومیرولس یو او په دې کې شک نسته چې هر نیپرون یوه ګلومیرولر برخه لري یو ګلومیرولس نو موږ تاسو چې ویلي وو زموږ پښتورګو کې 2 میلیونه نیفران دي نو معلومه خبره ده چې ګلومیرولس هم څو دانې دي 2 میلیونه دانې دي نو ګلومیرولر ډیزیز هغو ناروغیو ته ویل کیږي ډاکټر صاحبانو چې د نیفران په ګلومیرولس برخه کې واقع کیږي دا ناروغیانې چې دي اکثریت چې وي ډاکټر صاحبانو د ګلومیرولو نیپرایټس په ډول سره وي چې دې ته اکثره وخت موږ تاسو برایډ ډیزیز هم وایو البته چې برایډ ډیزیز اکثره وخت هغو ناروغیو ته کارول کیږي چې پرایمري ناروغیانې وي چې په ګلومیرولس کې واقع کیږي خو موږ تاسو د کار د اسانۍ دپاره ویلی سو چې ګلومیرولر ناروغیانې موږ په دوه کې تقسیمو د پاتالوجي له نظره یو هغه ناروغیانې دي ډاکټر صاحبانو ګلومیرولر ناروغیانې چې په پرایمري توګه سره په ګلومیرولس کې واقع کیږي په بل ځای کې نه وعلیکم السلام په بل ځای کې نه واقع کیږي ډاکټر صاحبانو او یوازې یوازې کوم ځای رانیولی وي ډاکټر صاحبانو ګلومیرولس برخه دې ته پرایمري ګلومیرولر ډیزیز وایي یا پرایمري ګلومیرولو نیفرایټس او سیکنډري ګلومیرولر ډیزیز یا سیکنډري ګلومیرولو نیفرایټس چې وي ډاکټر صاحبانو دا اکثره وخت بیا د یوې بلې ناروغۍ په ترڅ کې رامنځته کیږي یعنې د موږ د بدن په نورو غړو کې یوه ناروغۍ ده د یغو ناروغیو یوه څنډه هم څه شوي ډاکټر صاحبانو د ګلومیرولس ناروغۍ وي لکه مثلا ما تاسو ته اسیلی ویلی وو په یاد مو دي ځینې اوټو امین ناروغیانې وي چې په یغو کې به یو هم ډاکټر صاحبانو ګلومیرولس برخه مسابه کېده یعنې په ګلومیرولس کې به ستونزه واقع کېده ستونزه به بل ځای وه که نه یوه ستونزه به هم بیا مثلا په دغه کې ډاکټر صاحبانو لکه هینوت شلون پرپورا کې یا همدارنګه موږ په اسیلی کې ویلي وو همدارنګه ګوډ پاسچر سندروم مختلفې ناروغۍ ما تاسو ته ویلي وي چې یوه څنډه یې هم څه شی وه ډاکټر صاحبانو ګلومیرولس اما موږ نسو ویلی چې هغه پرایمري ده ګلومیرولر ناروغۍ دي سیکنډري ناروغیان د بدن په نورو برخو کې واقع کیږي خو دا چې واسکلر کنیکټیو ټیشو تر بل هر ځای دلته زیات دي نو اکثره وخت بیا نښې دلته هم پکې لیدل کېدی یا په بل عبارت په یغوی کې ګلومیرولو نیفرایټس هم لیدل کېدل نو که چیرته د ګلومیرولر ناروغۍ ډاکټر صاحبانو یوه داسې ناروغۍ وي چې د بدن په بله برخه کې وي اما ګلومیرولس یې هم له ځانه سره څه شی کړی وي مسابه کړی وي دې ته موږ سیکنډري ګلومیرولرس ناروغۍ وایو خو په دې کې هم شک نسته ډاکټر صاحبانو چې اکثره سیستمیک ناروغۍ د شروع له کوم ځای څخه وي له پښتورګو څخه وي وروسته پښتورګې پرېږدي بیا وروسته په بدن په نورو ځایونو کې لیدل کیږي یا هم په بل عبارت خپله د پښتورګو ناروغۍ په پرایمري توګه سره پښتورګو کې رامنځته کیږي وروسته بیا د یو سندروم بڼه غوره کړي
مختلف غړي بیا پکې راګرسي وي نه. خو په هر صورت یعنی دغه اصطلاح چې په سیکنډري ډول سره د ګلومیرولو نفرایټس لپاره کارول کیږي ډاکټر صاحبانو، تر ډیره اندازې پورې سړی په تشویش کې اچوي، ځکه چې خپله ګلومیرولو ناروغیان بیا وروسته اکثره یو سندروم رامنځته کوي، مختلفو سیستمونو کې بیا وروسته دی نه شیلل کیږي، سیستمونه نور مسابه کوي له ځانه سره، او خپله ځینې نورې سیستمیک ناروغیان دي چې هغه بیا له ځانه سره ګلومیرولس مسابه کوي. خو په هر صورت دغه ټول به موږ تاسې په چش کې شامل کړو، په سیکنډري ګلومیرولر ناروغیانو کې به شامل کړو. ډاکټر صاحبانو، دا یوه ناروغي نه ده د ګلومیرولر ناروغۍ چې موږ تاسې ووایو چې ګلومیرولر ناروغۍ نو پلانکۍ ناروغۍ ده او بس ځان ورڅخه خلاص کړو، بلکې په ګلومیرولس کې مختلفې ناروغۍ واقع کیږي. ډاکټر صاحبانو، مختلف شمیر داسې ناروغیان شته چې په ګلومیرولس کې واقع کیږي. موږ تاسې د کار د اسانۍ دپاره دا په راتلونکي جدول کې وایو. تقریبا هغه ناروغیان چې په ګلومیرولس کې واقع کیږي یا ګلومیرولو نیفرایټس رامنځته کوي، ډاکټر صاحبانو ما تاسو ته ویلو شل ډوله به یې موږ تاسې وایو، ممکن تر دې هم ډېرې صحیح سو، خو دغه شل ډوله یې بیخي کافي دي د یوه ډاکټر دپاره چې زده یې وي. شل ډوله ګلومیرولو نیفرایټس صحیح سو، چې دا موږ د کار د اسانۍ لپاره په درېو ګروپونو کې تقسیموو. ډاکټر صاحبانو، اول پرایمري ګلومیرولو نیفرایټس. پرایمري ګلومیرولو نیفرایټس څه شته وایي ډاکټر صاحبانو؟ چې له ابتدا څخه شروع کوم ځای څخه کوي؟ له ګلومیرولس څخه، د بدن په نورو برخو کې اثرات نه لیدل کیږي، لکه په خاص توګه سره مثلا اکیوټ ګلومیرولو نیفرایټس، لکه دا بیا په خپل وار سره په دوه ډوله ده، پوست سټریپټوکوکل او نن سټریپټوکوکل ګلومیرولو نیفرایټس. دا سټریپټوکوکل انتانات چې دي، دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو یو پوست سټریپټوکوکل سندروم پرېږدي، چې اکثره وخت تر سټریپټوکوکل انتاناتو وروسته ځینې کسان پر څه شي اخته کیږي؟ په ګلومیرولو نیفرایټس اخته کیږي. ډاکټر صاحبانو، یعنی واقعیت د سټریپټوکوکل انتاناتو څخه وروسته اکیوټ ګلومیرولو نیفرایټس واقعیت ډیر زیات دي. نو په دې اساس باندې که چیرته یو څوک په اکیوټ ګلومیرولو نیفرایټس باندې اخته سو، هغه به اتمن یا سټریپټوکوکل وي یا به نن سټریپټوکوکل، په دې خاطر موږ په دغه دوه کې تقسیمو. صحیح سو. بل ریپید پروګرسیو ګلومیرولو نیفرایټس، مینیمل چینج ډیزیز، ممبرانس ګلومیرولو نیفرایټس، ممبرانو پرولیپریټیو ګلومیرولو نیفرایټس، فوکل پرولیپریټیو ګلومیرولو نیفرایټس، فوکل سیگمنټل ګلومیرولو سکلیروسس، او همدارنګه آی جی جی آی جی اے نیفروپاتی کرونیک ګلومیرولو نیفرایټس. دا ټول هغه حالتونه دي چې ډاکټر صاحبانو له ابتدا ان له ګلومیرولس څخه شروع کیږي. دوهم سیکنډری یا سیستمیک ګلومیرولر ډیزیز چې دي ډاکټر صاحبانو، لکه مثلا په لوپس اریتماتوسس یا اسئلی یا سیستمیک لوپس اریتماتوسس کې اکثره وخت پښتورګي مسابقه کیږي، اکثره نه بلکې میجرټي کیږي. ډیابیټیک نیفروپاتی کې ډاکټر صاحبانو، ډیابیټس ملټس کې یو کمپلیکیشن هم د پښتورګو ګلومیرولر ناروغي دي چې دته موږ ډیابیټیک ګلومیروپاتی دغه بخښشت یو نیفروپاتی ورته وایو. دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو ډیابیټیک کمپلیکیشنونه به تاسو ته وایم، لکه مثلا پریپرل نیوروپاتی، ریټینوپاتی اینڈ نیفروپاتی. صحیح سو. ډیابیټیک کمپلیکیشنونه به خیر موږ تاسو انډوکرینالوجي ته چې ولاړ سو ډیابیټیک باندې به ډېرې خبرې کوو، دغو کمپلیکیشنونه به وایو، ډی کې اے وی چې سو، دا شیان به ټول سر په خلاصو. او د دې تر څنګ به دا کمپلیکیشنو یو عمده کمپلیکیشنو چې دي هغه همدغه دي چې یو هم له هغې جملې څخه چې وي ډاکټر صاحبانو نیفروپاتی وي. بل ډاکټر صاحبانو، امایلایډوسیس ما تاسو ته ویلي وو، پلی ارترایټس ناډوسا، ویجنر ګرینلماټوسیس، او یا هم نیکروټایزنګ واسکولایټس په یاد مې ما تاسو ته ویلي وو. دا ما ټول دی ته ویلي دي، هغه چا که نه زده د سیستمیک پاتالوجي لومړی فصل ستاسو په خدمت کې ده په یوټیوب کې، یا له ما څخه ویډیوګانې ترلاسه کوئ چې مالته واسکولایټس ډیر ډولونه، دا ټول ډولونه ما دی ته ویلي دي. پلی ارترایټس ناډوسا څه معنی؟ ویجنر ګرینلماټوسیس څه معنی؟ ګوټ پوسچر سندروم ما دی ته ویلی دي چې دا هم سیستمیک ناروغي ده. هینوت شیولن پرپورا، دا ټول ویډیوګانې هر یوې ځانته ځانته ویډیو لرو موږ په یوټیوب کې. صحیح سو. په دې موږ هر لیکچرونه اخیستي، لکه دا نن چې درته لګیا یم دغسې لګیا وو په د هر یوه ناروغۍ باندې. سیستمیک انفیکشنز بعضې وخت ډاکټر صاحبانو چې تر هغو وروسته اکثره ګلومیرول نیفرایټس لیدل کیږي، لکه مثلا ځینې بکټیریل ناروغیان دي په خاص توګه سره، لکه بکټیریل اینډوکارډایټس، سیپلس، لیپروسی، وایرل ناروغیان دي ځینې. ګورئ ډاکټر صاحبانو، ما دوی ته دغه اینډوکارډایټس بکټیریل او نن بکټیریل ویلي دي په یاد مو دي. همدارنګه سیپلس مې دوی ته ویلي ده چې پرایمري سیکنډري ترشری چې په نیمه پایلیډم پیسته باندې رامنځته کېدل نه،
لپروسی چې مایکوباکټریم لپیری په استرا منځ کې دل پدې مش خبرې کړې دي چې دوه ډولې درلودل شیو ټیبرکولایډ او بل پرماټوس په یاد مدي اکثر وخت پدې کې هم پښتورګې مسابقه کیږي یعنی ماته سې وخت درس ویلې دی په دا وخت شریان کې ګوري بل وایرل انتانات لکه هپاتایټس بی وایرس هپاتایټس سی وایرس او ایچ آی وی دا ټول ماته سې ویلې دی او هر یو ځانته ماته شي کړې دي ان شاء الله پاراسایټیک ډیزیز دی لکه مثلا پالسیپارم ملاریا او پیلاریاسیس دا مين دواړه درته ویل دي پاراسایټیک ناروغیانو کې ملاندا دا په دغو سیستمیک انفیکشنونو کې اکثره وخت پښتورګي مسابقه کې یعنی سره کوم مسابقه کې ګلومیرولونیفرایټس پکره مستکی نور ایډیوپیټیک یا مکسډ سای چې شي نه بښښت دی کرایو ګلوبولینیمیا دته وای ډاکټر صاحبانو چې په وینه کې یو رقم پروتینونه و پیژندل سي چې نابلده پروتینونه په وینه کې پیدا شي یو قسم نابلده پروتینونه چې کله په وینه کې پیدا شي دته چې وای ډاکټر صاحبانو دی پښته کرایو ګلوبولینیمیا ورته وای یا هم ډاکټر صاحبانو هریډیټی نیفرایټس دا دریم کلاس دی ګلومیرولونیفرایټس دی ډاکټر صاحبانو لکه مثلا دلته تر ټولو دی پام ورشي دی الپور سندروم د فیبر ډیزیز ده او نیل پټیلا سندروم دی الپورت سندروم ډاکټر صاحبانو داسې سندروم ده دا به د خیر به مشتاسي ورسته ووم وایو چې په دې کې د انسان سترګې غوژونه او پښتورګې مسابقه کی په پیدایشي ډول سره د غوسن زلري یعنی یو څوک پیدایشي د سترګو غوژو او پښتورګو ناروغي لري صحیح ده نو دا ته چې وای ډاکټر صاحبانو الپورت سندروم او فیبر ډیزیز بیا موږ تاسو په یوه چې دا فیبر ډیزیز ماته ست فکر کوم ویلم و ډاکټر صاحبانو په یاد مې دی هغه سټوریج ډیزیز کې ماته ست پښپژم پسل کو ک ون پسل وو شپژم پسل وو ان شاء الله چې سټوریج ډیزیز ماته ست ویل په دې کې یو الپا ګلوکوسایډیز انزایم د کمیږي نو بیا سپینګولیپیډز یا ګلایکولیپیډز په ځینې ځایونو کې تر سوب کوي صحیح سو دا سپینګولیپیډز چې په هم کوم حجراتو کې تر سوب کوي هغه حجرات بیا خپل دند نه ست تر سره کولای شي نغه جملې څخه هم ځینی وخت په ګلومیرولس کې د نن ډاکټر صاحبانو د سپینګولیپیډز ترسوب کوي نو بیا پښتورګي کولای شي چې دند تر سره کی نیسی کولای کنه ستونزې را مسکی په فیبر ډیزیز کې البته اصل کې دا یو سټوریج ډیزیز ده چې په دې کې الفا ګلیکوزایډیز انزایم اصل کې وجود نه لري پیدا شي ډول سره صحیح سو بل نیل پټیلا سندروم ده نیل پټیلا سندروم بیا دغه سی ونرغی دی ډاکټر صاحبانو چې ځینی ماشومان به وګورښتای پیدا شي نو کان ډیر کوشنی واړو واړې دا غوته سرونه داسې کنټراکټډ وی غو طرف ته کوشنی نو کان وی بل دغه پټی لا ډیر کوشنی وی یا وجود نه لري ګر سره پټی لا خو پیټنې نیجنټ کې نو نیجنټ غیر نارمل کله چې چا غیر نارمل نیجنټ کوشنی نو کان درولو دل تاسو دې ته چې ویل سي نیل پټی لا سندروم پیدا شي ستونزه ده خو په دانیل پټی لا سندروم کې اکثره کسان ګلومیرولو نیفرایټس هم پیدا شي ډول سره ورسره لري یا په پیدایشي ډول سره د پښتورګو د پرانکایما د برخې ستونزې لري نو فلهازا ډاکټر صاحبانو نه او اته دایسو نه تل سودرې یي وشرکه ګلومیرول نیفرایټس ډیزیز به مشتاسي د خیره وایدل هم صرف نمونه واخستل هر یو به د خیر ځانته وایسي او سله بکوي په سرتي عموم کې ډاکټر صاحبانو د ګلومیرولو نیفرایټس اراس سره کوم یعنی څنګه موږ تاسو پوسو چې دغه سړی اوس د پښتورګو واسکولر ډیزیز نه لري د پښتورګو کنجنټل ناروغي نه لري بلکې چې لري ډاکټر صاحبانو ګلومیرولو نیفرایټس لري پرایمری توګه سره یا په سیکنډری ډول سره ګلومیرولو نیفرایټس باندې اخته دی کنه دی عموما ډاکټر صاحبانو کله چې په ځینی کسانو کې مشتاسې ځینی نشي وګورو بیا د یغو نشو ولایم په اساس باندې یا هم د اراز ولایم په اساس باندې مخ فکر کوو چې دغه ناروغ ممکن په کوم ناروغي باندې اخته وي یعنی دا درته وایي چې وای هر ناروغ چې د پښتورګو سنځه ولري هغه د پښتورګو چرک نه وي صحیح ده تاسو د یغو د ناروغي د تشخیص کې فکر وکړئ چې کوم ناروغي ممکن ولري عموما د ګلومیرولو نیفرایټس هغه که هر ډول وو دغه شل ډولونه څخه ګلومیرولس که چیرته مصابه سوی و ګلومیرولس یو دانه نه ډاکټر صاحبانو په یو اربانی مثلا یو میلیون یو نیم میلیون صحیح سو چې دا ټول مصابه سي نو دا ناروغان خپل اراز ولایم لري هغه اراز ولایم عبارت ډاکټر صاحبانو دا کسان په ادرار کې پروتین لري یعنی پروتین یوریا لري بل دی په ادرار کې وینه لري چې دته چې وای هیمچوریا دا کسان ډاکټر صاحبانو اکثر وخت د لوړ فشار څخه هم شکایت کوي نه فشار هم لوړ سوی وي د دې کسانو او عموما ډاکټر صاحبانو دی
پښتورګو اکسکریټری وظیفه سره کم سوي مختل سوي، یعنی دا معنی چې اولیګو مینوریا او یا هم پولی مین بخششت سوري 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 ما مینوریا ویل کنه، مینوریا نه یوریا، اولیګو یوریا او یا هم ډاکټر صاحبانو یا کېدای شي ان یوریا ولري، بعضی وخت کېدای شي چې پولی یوریا ولري. شپار صورت دغه اراز ولایم به وی ډاکټر صاحبانو چې مثلا پروتین یوریا، هیماچوریا، هایپرټنشن او اکسکریټری ډیسټربنس اف د کډنیز، دغه چې موږ په چا کې وګورو د سی باید شخص موږ تاسو پرچې باندې راځي چې دا ناروغ ولا ګلومیرولر ناروغي لري. نو تر ټولو ښه خبره به دا وي چې دغه کسانو بیا له پښتورګو څخه موږ بایاپسی واخلو، فاین نیډل اسپایریشن میتھډ باندې، او هغه بایاپسی را واخلو تر الکترون مایکروسکوپ لاندې، لایټ یا نوري مایکروسکوپ لاندې، او یا هم فلوریسنس مایکروسکوپ لاندې وګورو، تر څو موږ تشخیص کړو چې کچیرته اوټو امین ناروغان د دې سبب سوي چې ګلومیرولو نیفرایټ سره مسته کړی وي، بیا تر ټولو ښه پر چشمه معلومیږي ډاکټر صاحبانو په ایمیونو فلوریسنس مایکروسکوپیک کې معلومیږي. لایټ مایکروسکوپ کې هم اکثره ستونزې تشخیص کیږي، او الکترون مایکروسکوپ کې په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو چې الټرا سټرکچرل تغیرات واقع شوي وي په ګلومیرولس برخه کې دا موږ تاسو کتلی سو صحیح سو. خو یو خبره درته کوم ډاکټر صاحبانو، یعنی د کار د اسانۍ لپاره که څوک غواړي په پښتورګو پاتالوجي باندې سم سر خلاص کړي، خصوصا ګلومیرولر ډیزیز باندې، دا په ځان مغموي په دا هر نوې باندې خوند واخلي، خاص خاص ځکه مطمئن یم چې له هر ناروغۍ سره به تاسو په ژوند کې څو څو ځلې مخ کیږي. هر ناروغ تاسو د پښتورګو له ډبرې سره نه راځي چې بل ناروغۍ نه راځي نه لري. اکثره ناروغان چې سره له پښتورګو ډبره به هم لري، لیکن ګلومیرولر نیفرایټس به سره لري. نو ګلومیرولر نیفرایټس کې تاسو ځان پوکي، زه مطمئن یم چې یو به تاسو سره ان شاء الله دغه زموږ پاتالوجي په دغه کې په اگزیټ کې ډیره مرسته کوي، بل به در سره تخصص په ازموینه کې بيخي به اندازې ډیره مرسته کوي، او بل کته چې یو څوک راولاړیږي نړیوال امتحانونه ورکوي، لکه په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو هغه کسان چې یو اس ملي ورکوي، یا هغه کسان چې ډاکټر ایم آر سی ایس او ایم آر سی پی ورکوي، یو سره دا ډیر مرسته کوي، خصوصا د غشيان انتاز د مو اس ما د فد غز دک لور یو الټرا ساوند یو د پښتورګي ډبره مبره تشخیص ولا سم یو پړسوب یو هایدرونی پروسیس او پلر نو ورته کښینه مکه څنګه دغه ریورټونیک سو دغه د سیکټرال کاو مثلا یوریډینال او دغه شان او سکلکس دغه ورته ورکوم نور څه یو دنه کینولانه ډاکټر صاحب خبر د پسیور سره وجه کوم بار خو نه ډاکټر یم که څنګه، خو اصلي دقیق نیپرولوژیست که څوک لزان جوړیدل غواړي یا جوړول غواړي نو هغه باید دغه شان ټول دایمي په یاد ولري. صحیح سو ډاکټر صاحب، نو ګلومیرولر نیفرایټس خو صحیح دغه راز ولایم لري، خو دغه راز ولایم ته کتاسي متوجه اس دغه سندرومونه مرته سي په جلا جلا د هر یو سندروم را مسکی، یعنی موږ ویلای شو چې ګلومیرولر ناروغان عموما شپږ کلینیکی سندرومونه رامنځته کوي. ما ته سمخ کې ویلو چې لدې جملې څخه دوه سندرومونه موږ ویلې دي، اکیوټ کرونیک رینل فیلر نس وسپو. د کلینیک له نظر چې تب کلینیک کې ناسې د ګلومیرولو نیفرایټس ناروغي ناروغان به تا ته له شپږو سندرومونو څخه اثر راځي، یو نو یو له دغو سره به لري دا کس، یعنی له دغو سندرومونو څخه هر یو سندروم کچا درلودل تاسو به په ګلومیرولو نیفرایټس باندې با شک کوي او تشخیص به کوي چې دا ګلومیرولو نیفرایټس خو لري خو له څه وجه څخه رامنځته سوی دی. صحیح سو. نو دا شپږ سندرومونه عبارت دي ډاکټر صاحبانو لکه نیفرایټیک سندروم اینڈ نیفروټیک سندروم. ګورئ دا نیفروټیک سندروم او نیفرایټیک سندروم اصل کې ډاکټر صاحبانو د ګلومیرولو نیفرایټس شې دي ډاکټر صاحبانو کلینیک ده داخلی ده. صحیح ده، دغه اراض ولایمو ته یې اصلا کې دغه سندرومونه وایي. صحیح، دا د اراض ولایمو مجموعه ته څه وایي؟ سندروم، دغه سندروم لکه نیپرایټیک سندروم او نیپروټیک سندروم. بیسیکلی خو موږ پوهیږو په نیپرایټیک سندروم کې ډیر زیات اسباب شته، په نیپروټیک سندروم کې اسباب ډیر زیات دي، خو دا نیپروټیک سندروم او نیپرایټیک سندروم موږ تاسو ځینې ټریټونه لرو، هغه چې په چا کې ولیدل پوهیږو چې او ولا ته څه نیپروټیک سندروم یې، ته نیپرایټیک سندروم یې، ته اکیوټ رینل فیلر یې، ته کرونیک رینل فیلر یې، ته اسیمپټمیټک پروټین یوریا لري او ته اسیمپټمیټک هیماچوریا لري. نو عموما موږ پوهیږو چې دغه راز ولایم چې دي ډاکټر صاحبانو دا شپږ کلینیکی سندرومونه رامنځته کوي، لکه اکیوټ او کرونیک رینل فیلر، نیپرایټیک او نیپروټیک سندرومز، اینڈ اسیمپټمیټک هیماچوریا او اسیمپټمیټک پروټین یوریا.
دا د چي شي اراز ولایم دي ډاکټر صاحب نه کوم کلینیکي سندرومونه دي چې د ګلومیرولو نیپرایټس څخه ورسره مستی کی مخ کې لدی چې په ګلومیرولو نیپرایټس پاتالوجي او په میکانیزم باندې موږ خبري وکړو نه د هر یو ډول ښه خبره نه ده چې اول په دا کلینیکي سندرومونه دا کلینیک اړخ به یو څه قوي کو بیا به تاسو نورم دلچسپ شي دغه سندرومونه باندې به لر لر بحث وکړو زموږ تاسو نن درس په ډاکټر صاحب نه دغه داخلي ته ځانګړی شوی وینم درس مې دلچسپ ځکه ده چې داخله پی ګړه ده صحیح سو نو شروع کوو به د خیره ویډیو سټاپ کبیر ته شروع کړم.